دوستان نهایت عزیز، باز هم خوش آمدین، صفا آوردین. شب سه امید است و ما چقدر خوش هستیم در شب سه امید. هیچ پرسان نکنین چقدر خوش هستیم. چرا خوش هستیم؟ خودم هم نمی‌فهمم. به هر صورت اول پیش از این بگیم چرا خوش هستیم. همکار ما رفته و با جناب نصرت رحیمی سخنگوی وزارت امور داخله صحبت‌های داشتن، گیم‌های بازی کردن. او را می‌بینیم، تماشا می‌کنیم، بعد میایم. غوغا به پا میشه. بیا هم شروع کلاس دوستان و تاسوی بابا له برخه هم زموږ د خبرونه ګوري چې د کابل خار یو خرسټران ترغلی او په دې برخه کې هم هغه سیره موږ سره ملمد چې تاسو همیشه په خپل کورونو کې ویني او تاسو په تلویزیونونو کې راښکاره کیږي. هغه موږ سره خغلی نصرت رحیمی د کورنۍ چارو ویان موږ سره په خبرونه کې ده. د چې دوی اکثر ورځې څنګه لمانځي او په کومو کارونو بوختي عام خلکو غوندې دوی هم اختر لمانځي که نه؟ د دوی اخترونه متفاوت دي. په پیل کې تاسو سره شراغلاس ویم رحیمی صاحب، اختر مو مبارک شه، نوې جامې مو مبارک شه. ډېرې مننه، اختر مبارک شه، تاسو ته مبارکي د ټولو قدرمنو لیدونکو او قدرمنو هیوادوالو او په خاص توګه د اتلانو، یعنی د امنیتي ځواکونو، دفاعي ځواکونو او د هوایي ځواکونو، د افغانستان د ټولو قهرمانانو اختر دې مبارک. ډېره زیاته مننه رحیمی صاحب. تر دې دمه مو اختر څنګه ولمانځه؟ مننه. یو څه چې هغه ځان کو د افغانستان خلکو ته په خاصه توګه مو د اختر ورځې د نورو خوښۍ ورځې، یعنې رخصتۍ په مهدف دي، هغه موږ نه لرو. که د اختر ورځې مې تاسو ګورئ، زه نن په رسمي جامو کې تاسو سره ظاهر شوی، او یا هم که جمعې ورځې یا براتي یا نورې رخصتۍ، موږ په دندو باندې وو. یعنی د پولیس دنده چې ده هغه رخصتۍ نه لري. د رسنیو په شان موږ هم رخصتۍ نه لرو. رخصتۍ ورځو کې، اخترونو ورځو کې، موږ په خپرونو کې بوخت یو، هیوادوالو ته کوښښ کوو چې څو شېبې خوشحالي وکړو. زه د خپل خبره بشپړول غواړم. هغه هدف دا ده چې موږ ته د خوښۍ ورځ، د خوشحالۍ ورځ همغه ده چې په ورځ انفجار ونشي، انتحار ونشي، او زموږ خلک په پوره آسایش سره خپل ژوند مخ ته یوسي. ډېر ښه. نو تاسو لکه څنګه چې وویل چې موږ دا ورځې زیاتره په رسمیتو کې وو، دا څو ورځې چې د اختر دا یو ورځ چې تېره شوه، تاسو چیرته اتلانو سرتیرو سره مصروف وئ که نه؟ نور رسمي کارونو په دفتر کې مصروف وئ، دوستانو او رسنیو ته مو اطلاعاتو ورکوو؟ یوه ورځ مخکې د اختر نه موږ پلان، هغه پلان و چې هغه امنیتي پلان و، د امنیت د ټینګښو برخه کې، خصوصا د اختر په شپو ورځو کې په دې پلان باندې مصروف و. موږ برخې اطلاع رسونې برخه کې او ځینې نور برخه چې هغه عملیاتي دي، هغو خپل کارونه په دې ورځ ترسره کول. خو معمول همدغه دی چې کله اختر کېږي، سهار مو همدغه اختر پیل که، د کورنۍ سره بیا نو ولاړو ارګ ته، پارک بیا جلاد ناب جمهور رئیس او د کابینې نورو غړو سره او دوستانو سره مختر مبارکي وکړه. د هغه نه وروسته راغلو بیا خپل وزارت ته، وزارت کې د رهبرۍ سره او د کارمندانو سره، او بیا نو ووتلو واټو ته، یعنی پولیسو سره، زموږ د اتلانو سره مختر مبارکي وکړه. مبارکي مو وکړه. ډېر ښه. اختر ورځ رحیمی صاحب، څه اشتیا لرئ؟ کارسون ته به زه ږغ وکړم چې راسي او یو څه به تاسو فرمایش ورکوئ، تر څو دغه اختر ورځې خو معمولا نامخده په هر کور کې خوراکونه ډېر وي. نن خو ګرچې موږ رستوران کې راغلي اوس خیر ده، د کور راتګ یا د کور میلمستیا او یا ستاسو مهمان نوازي بیا دې په موږ باندې قرض وي. مننه. مهرباني. سلام. تشکر. یو خو کور کې خو اختر ورځ کې معمولا وچې میوې و، وچې میوې د کتوب د هوټل دا دی چې هغه وچې میوې نشته. ښه. بیا موږ اطرافو کې دا رواج دی چې هلته خوراکونه پخیږي، هلته بیا دومره وچې میوه او دا شیان نه یي، نه پوهېږم تاسو کله هم اختر په اطرافو کې په کلیو بانډو کې لمانځلی که نه؟ دا دقیقا کلیو ته هم تللي یو. اختر هلته هم بیل رنګ لري او بیل خوند لري. اوس به واخلو جوس، به واخلو جوس، به واخلو زه به یو جوس واخلم، د مالټې جوس. مالټې جوس. ښه. چې مصرف ډېر تاسو باندې رانه نه، خواهش کوم، اختیار لرئ، تاسو کولی شئ چې بل څه فرمایش وکړئ. مالټې جوس به راواخلم، صحیح ده؟ دوه دانې. ښه. رحیمی صاحب، که چېرته تاسو د کورنیو چارو وزارت ویان نه وئ، نو کومه دنده به مو ځان ته انتخابوله؟ کومه دنده که چې یم، دای ما خپله یو شوق وه، یو هدف مې وه پخوا چې زه باید د کورنیو چارو وزارت، دا بیخي واضح وه.
او دو هدف ته ما خپل حدسه کړی چې زه دو ځای ته ورسېدم. اول کې البته معاونیت و معاونیت به سرپرستی و بیا رسمیات و خو کوم هدف چې و هغه ما ترلاسه کړی دی او زه پکې راحته یم. یو څه چې هغه زه غواړم د افغانستان خلکو سره شریکم او خپله ی زړه خبره وکړم هغه دا ده چې په یو څه کې چې سړی شوق ولري علاقه ولري په هغه کار که څه هم زیاتي نو په راحتۍ سره هغه کار او بوج دی بیا مخکې وړلی شي. با وجود دی چې زموږ کارونه فوق العاده زیات دي. د کورنیو چارو وزارت د ویاند وظیفه او دنده فوق العاده زیاته مصروفه ده. نو له هغې سره سره هم بیا نو تن ورکوو ځکه که خوشحاله یو. کله چې ستاسو مصروفیت ختمیږي او د مصروفیت نه فارغیږئ په څه په کور کې یا بهر کې په څه ځان مصروفوئ چې تاسو تفریح سي؟ له کوم وخت زه کورنیو چارو وزارت ته راغلی یم داسې یو فرصت ما نه دی موندلی چې زه ولاړ شم یا تفریح ته ولاړ شم. حتی سفرو ته نه یم تللی په داخل د افغانستان کې او یا هم بهر د افغانستان. خو معمولا که تاسو هدف د تفریح نه یي چې کومه لوبه او یا ده یي نو پخوا به یعنې دوه کاله مخکې به ما به سنوکر کوه او هغه سنوکر دلته مونږ چمتو کړی ده چې شوش تاسو خپله وویل سنوکر لوبه مو هم چمتو کړی هغه به که چېرته حاضر وی او چمتو وی بیا به دا لوبه تاسو مشکل نه دی. لږ لږ هم زه ده خپل مهارت به پکې وښیم لږ لږ که ډېر لږ لږ هم زه ده خو بیا به وګورو. رمی صاحب کورنیو چارو وزارت رهبري د اختر ورځو په خاطر چې دا ورځې خلک په خوښي باندې په امن او په سوله ییزه فضا باندې تیرې کړي په دې ورځو لپاره څه خاص پلانونه لري؟ ټولو ضربت ارګانو ته هغه کشف دی که استخبارات دی که زموږ عملیاتي برخه دی که زموږ اپراتیفي برخه دی یعنی که پولیس دی او که دفاعي ځواکونه دي دو ته په جدي توګه دا سپارښتنه شوې ده چې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې په هغه شکل چې لازمه ده په هغه شکل چې د افغانستان د خلکو توقع ده په هماغه شکل به امنیت ټینګوي. همدا اوس ټول پولیس ټول فوج د افغانستان یعنی دفاعي ځواکونه حتی که چېرته هم اړتیا پېښېږي هوایي ځواکونه دې ته چمتو دي چې زموږ د قدرمنو هیوادوالو امنیت تامین کړي او کوم کسان چې همدا اوس زموږ غږ اوري دوی ته اطمینان همدغه دی چې دوی دې پوره ډاډ سره ووزي پارکو ته دې ولاړ شي خپلو خپلوانو کې دې ولاړ شي حتی په لرو کلو بانډو کې د امنیت د ټینګښت په برخه کې ټول پولیس له ټولو امکاناتو څخه په دې ورځ استفاده کوي. ډېر ښه رحیم صاحب. اخترۍ مو کله اخیستی ماشومتوب کې څومره وو؟ او ځکه چې معمولا د اخترۍ ماشومانو ته ډېر زیات خوشحالي ورکوي. ما ته خو ډېر به خوند راکوه او ډېر خوشحالېدم چې کله ما ته کور کې نور دوستان اخترۍ راکوه. تاسو مو اخیستی څومره؟ دقیق خب بعض خلک کوچنیتوب کې به بعض مشران چې دي هغه مهربانه دي کنه هغه به زیات اخترۍ ورکوي او ځینې چې دي بیا هغه سخدل تر څومره مو پورې اخیستی اخترۍ چې تقریبا ما چې چا خبره راټولې کړې مو دي څومره یوه نفر نه مې چې اخیستې 1500 پورې راټول کړې بیا زیاتې دي یعنې شپږ اووه زره مې بیا په څه مصرف کولې هغه پیسې چې تاسو اخترۍ اخیستې؟ یعنې یو څه چې ووایم هغه ما پیسو سره د اوله ډېره علاقه نه وه خو د ژوند یو ضرورت دی په بعضو مواردو کې. خو معمولا همدغه دی سړی چې کوچنی بیا هغه د تفریح په وسایلو مصرفوي. خو زما دا په یاد دی چې ما کتابونه هم پرې اخیستي. موږ خو به معمولا چې اخترۍ اخیستې ما خپله بوډیانې ځان ته ډېر زیات اخیستې نجونې دا شان سره رنګونو نه کوم رنګ تاسو ډېر زیات خوند درکوي چې همیشه خپل جامو کې یا هم کور کې یو انتخاب کی تور رنگ تور رنگ زما ډېر خوښېږي. خو دوه درې رنګه چې تور سرمایي او سپین مې ډېر خوښېږي. ډېر ښه. هغه څه چې تاسو ته ډېر زیات خوشحالي درکوي هغه څه ده؟ آسایش د خلکو خصوصا چې زه اوس داسې یو حالت ته راغلی یم چې هلته موږ ډېرې پېښې وینو او د افغانستان د خلکو دښمنانو پر وړاندې همدا اوس جګړه هم کوو. هغلته چې آسایش د خلکو زیات وي رفاهیي امنیت وي دا زه طبیعتا او غیر ارادي توګه دې نه لذت وړم. خوشحالي مو خو ویله څه تاسو ته ډېر زیات خفګان درکوي او څه کار تاسو ډېر زیات غوسه کوي؟ موږ کندهاریانو په اصطلاح کومه خبره کوم کار تاسو ته ډېر درد درولي؟ ولا سخته پوښتنه دي. خو اوس موږ خپله دنده کې زیات چې مصرف یو په دنده باندې فکر کوو یعنې په ورځنیو چارو باندې فکر کوو. په ورځ چې انتحار کیږي انفجار کیږي هغه لحظې صحنې چې په لومړیو کې ټول معلومات مخ ته راځي
حتی لومړنی تصویرونه د همدغه انتحار او انفجار چې موږ ته راځي، او په ډېری وختو کې له بعده مرغه د افغانستان د خلکو دښمنانو په ډېری مواردو کې ملکي کسانو چې په نښه کړي دي، د ماشومانو د میرمنو هغه تصویرونه چې د زخمي حالت کې یا د شهادت په حالت کې هغه چې موږ ته راځي، هغه واقعا سړی ته ډېر درد ورکوي. ډېر ښه. عمر به څومره ستاسو؟ کنه غواړی چې دا افشا کړي؟ نه نه، خو دغه ماته به تفاوت ما عمر یو دېرش کاله دی، خو زیات به ښکارم. نه زیات خو نه ښکاري، برعکس ماشاءالله ځوان ښکاري. په دې هیله چې همیشه همداسې ځوان پاتې شي، او همیشه لکه څنګه چې اوس هېوادوالو ته او سرتېرو ته کوم خدمت کوي، او دا خدمت مو تل مننه. تشکر. مهرباني کوئ. او مننه کور ودان. ګرمه کې مال چې جوس هم ښه لګېږي. هوا ګرمه هوا کې معمولا ټول جوس صحت ته فایده لري، او خصوصا په ګرمه هوا کې زه فکر کوم د وجود ضرورت هم ډېر ده مایعاتو ته. دقیقه. بالکل. نو څنګه مو خوښه ده چې په دې برخه کې تاسو سره یو ګیم ولرو، یو لوبه ولرو؟ هغه هم د بولینګ یو لوبه دی. کوم ستاسو مقابل عریف چې و هغه وتښتېده متاسفانه، نو مجبور یم چې دا برخه کې زه تاسو سره دا لوبه ترسره کړم، وګورم چې زه ګټم که تاسو یې ګټئ. بالنګ لوبه خو ما نه ده کړې. ما هم نه ده کړې. که تاسو واقعا نه وي کړې تر اوسه بیا زه حاضر یم. نه، ما تر اوسه پورې دا لوبه نه ده کړې، ځکه شکست هېڅکله انسان نه قبول نه کوي. ښه، لاړو بسو همداسې لوبې خواته. خوښه مو ده؟ بخیر. راځئ، مهرباني. دایمي سپ تاسو وګټل او ما متاسفانه موبایل لا غشي په افغانستان کې دایو رواج شوی ده چې هیڅوک خپله ماته نه مني. خو خیر ده، زه به دا خپل ماته خپله ومنم چې ما ماته وخوړه او تاسو وګټله. تاسو ګټلې وای ولا کاشي مې ګټلې، خو زما ولي دفعه و چې دا لوبه مې درسره کړه. ډېره زیاته مننه کور مو ودان دلیل چې خپل وخت مو ته راکړه او څو شېبې مو سره تېرې کړې. ډېره مننه کور ودان. یو ځل بیا تاسو ته اختر مبارک ووایم، او ټول امنیت سرتېرو ته د افغانستان خلکو. ډېره مننه. خیر. ښه وخت ولرئ. ډېره مننه.